Assalamu alaikum nan zama lecture ch kam de do calculation of bricks pa bare ke de padi ke mung se ko do volume bare ke padi page mani khabar ko bal ch kam de zam sara the quantity ch kam me da de wa padi page mani khabar ko us rashid zam sara the quantity malum ol do para la walta sara dre paces matlab ch kam ta sara elevation de front face te ya top face te دی مطلب موجود کیدل ډیر ضروری زکه چې دروانو په کمبینیشن سره موږ سره راځي یو والیوم راځي نو په دې لیکچر کې چې کوم دې موږ سکو د یو برکورس کوانټیټی به معلومو نو د دې لپاره موږ یو دوه سیستم وایو چې یو دې موږ سره ایم کیس سیستم بل دې ای پی ایس سیستم ښه ایم کیس چې کوم سیستم دې په دې کې موږ سره میټرک سیستم अधिक एकदम ससराजी मीटर सिस्टम मीटर सेंटीमीटर किलोमीटर या चिकन दे क्यूबिक मीटर क्यूबिक सेंटीमीटर या क्यूबिक किलोमीटर मुख्तलिफ किलोमीटर हो गए निशरत ले होमंग दावेल जो क्यूबिक सेंटीमीटर और क्यूबिक मीटर चिकन दे खाम खार रात ले सही था नो पति के दे देखिए और दे ऐस जमुन कार्ज करना शक्ति दे कि नन मुंग वजन मानुम हो न टाइम मानुम दावे पौजे चिकन दे दा क्या दा क्या लोला पार जो ऐस तुम सदा दा टाइम दा पार जी सेकंड दा पार जी सही था नो दे दोन जमुन कार दे एम सर दे और दे एफ तर एम जमुन सर मीटर राज एफ जमुन सर सर राज फुट राज ए पी एस सिस्टम जमुन से फुट पाउंड सेकंड एफ चिकन दे जमुन सर द फुट पार यूज की सही ना نو په دې سیستم کې دې ته موږ سوای برټش سیستم وایو په دې کې سیستم کې زموږ سره فوټ یاد غستلې کی یاد غستلې کی انچ غستلې کی او ستر غستلې کی نو په دې کې زیات تر موږ چې کوم پیمایش والیوم والو او د فوټونو کې معلوم او هغه ته موږ کیوبیک فوټ وایو صحیح ده چې کوم والیوم راشي اوسو په ایم کیس سیستم کې زموږ سره دا یو میټر کلو سیکنډ سیستم دی موږ دا پتر چې په یو کیوبیک میټر کې 500 نمبر زو بریک لګي نو دې کوانټیټی میتھډ وسنګ وی د داسې بې چې والیوم اف وال موږ معلوم کو والیوم اف وال لپاره چې کوم دی موږ بسو کو د دې فیس لینت په والو او د دې چې کوم هایټ هغه په والو او د دې چې کوم دا بریت دا بدرې وړاندې په والو دی لبا یو بل کې ذره ورکو نو دې سره موږ سره په میټرو کې چې کوم دی دا پایم به مای شي بحالو موږ سره سره شي یو والیوم راشي او بسره شي کیوبیک میټر اوس پرس کوم سره یو دیوال دی داغي والیوم لاله 39 کیوبیک میټر دا 39 کیوبیک میټر به موږ سکو په 500 کې ضرب ورکو 500 کې ځکه ضرب ورکو زموږ سره یو یو کیوبیک میټر زموږ سره د 500 نمبر زاب بریک برابر نو موږ له ودا سره کې نمبر زاب بریکس پر راکی اوس 39 کیوبیک میټر دی نو 39 کیوبیک میټر موږ په 500 کې ضرب ورکو هغه نو موږ سره شي 19500 نمبر زاب بریکس نو دا زموږ سره شوه کوانټیټی شو اوس دوین چې کوم سیستم دی ایته پی ایس سیستم وي پدې کې زموږ سره فوټ پاونډ سیکنډ راځي د پاونډ سیکنډ زموږ کار زموږ کار د دې فوټ سره نو موږ دا پتر په یو سی یو 100 سی کیوبیک فوټ کې زموږ سره راځي 1350 نمبر ز بریک اوس په یو کیوبیک فوټ کې زموږ سره سونه راشي په یو کیوبیک فوټ کې زموږ سره سونه راشي په یو کیوبیک فوټ کې 13.5 نمبر ز بریکس راشی اوس د دې کوانټیټی میتھډ څنګه دی دا پر موږ والیوم اف وال معلوم کو والیوم اف وال دا استما طریقه و خو دله چې پټونه کې موږ دا لیند معلوم کو هایټ به معلوم کو او دا بر چې کم برت ته ټاپ ایریا دا په پټونه کې وال موږ دا په کیوبیک فوټ کې والیوم راکی اوس پر سم سره یو 265 کیوبیک فوټ وال نو هغه له موږ څنګه نمبر ز بریک معلومو ځکه چې 1 کیوبیک فوټ کې 13.5 برابر دی 265 کیوبیک فوټ اندې له دې کې زره ورکو نو موږ سره راشي 3577.5 نمبر ز بریکس پر راشي اوس موږ دا ویل شو 3578 بریک دي ځکه چې 3.5 کم دی دا په کوانټیټی سیستم کې نه راځي ځکه چې موږ خو پکټر ته راشو موږ دا وتنه شو ویل چې موږ 3577.5 بریک راک او دوی موږ پکس ریټ یادو پکس ریټ کم دی موږ سره 3578 نمبر ز بریکس دي نو اوس موږ سره چې کم دی دویم کوانټیټی رااله غداراله امید لرم چې دا لیکچر به تاسو خوښ شوی او کو خوښ شې می نو نه سبسکرایب دا بٹن کلک کړئ او بیل آئیکن هم ډیر مهرباني دې لیکچر ته کتو دا پاره